نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عدد ما تحب وترضى اللهم صل على محمد عدد ما يحبه ويرضى اللهم صل على محمد عدد ما ذكره الذاكرون وعدد ما غفل عن ذكره الغافلون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز مسلمانانو اللہ جل جلالہ زمنگ استاذ و خالق و مالک دے امنگ و تاسو د خپل رب مخلوقات یو زمنگ استاذ و رب انتہائی علو کے دے انتہائی اوچت ذات تے انتہائی بلندی کے دے د انسان د فطرتی عقل نه د انسان د فطرتی فکر نه مکمل بالا تر ده تر دې پوری چې موږ او تاسو نبی له صلوات و سلام د الله پاک د ذات د فکر نه منی کړیو نبی له صلوات و سلام فرمایي تفکروا فی الخلق ولا تفکروا فی الخالق تاسو مخلوق کے فکر کوئی خو خالق کے فکر مه کوي ولی د انسان فطرتی عقل د خپل رب د کنی او د ذات نه قاصر دی او عاجز دی او داغي ادراک نشي کوله د دیو جن صحابه نبی له صلوات و سلام تراله اور توئی قربان زمن پزړه کې داسې خبرې تیریږي کاغه په خلبانی وکونو د ایمان نخلاصيګو نو قربان دې سره سوکو حضور فرمایل تاسو د ایمان نه خدا شیطان په هغه زړه باندې حمله کوي چې کم کې ایمان پروتي غل هغه کور ته ځي چې په کم کور کې قیمتی سامان پروتی نو چې شیطان ستاسو زړه ته راځي او داسې خبرې ستاسو زړه ته اچي نو پته ولګېدل چې ستاسو په زړه کې ایمان دی او بل حدیث کې حضور فرمایي کله کله شیطان انسان تراشی ورته وایي تارا ته وایا چې ته چا پیدا کړې ستا خالق څوک دی تورتوی زما خالق خو الله دے نبی آتا توی چې الله چا پیدا کړی دی نو حضور فرمایي چې داسې حد ته او رسولي نو بیا پناه وغواړه په الله پاک سره
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وایا شیطان خودی دا ایمان نخلاصی تو دا اللہ پاک دا ذات کنہا او دا اللہ پاک دا ذات معلومات چرتا کولش دا دی وجہ نرونو زمان دا استاسو پاترافو کے دا سے خلق پیدا دی چی اغا دا اللہ پا ذات کی فکر کئی کله بدر توي الله پاک سترګي لري درې سترګي دي کله بدر توي الله مخ لري کله بدر توي الله لاسونه لري کله بدر توي الله خپې لري یو لیکلي دي چې الله پاک یو باغ کې ناشته او باغ کې یو تخت دی هغه ته عرش وایي اللہ پاک پاگا تخ ناستے او خپیرا زولندی کردی نو خپوتے یو کرسی لگے دلے دا اغیتا کرسی وی چکم قرآن کریم ذکر کرے دا نو دا خپی پا کرسی لاندی خیوی او پخپل پا عرش ناستے رونو دا ټولی خبری دا حلاکت تی دا انسان فطرتی عقل دا زان نہ خبر منگ دو تاسو د خپل ځان نه یو خبر زمون په دې خېټه کې سړي خوراک مو کدی نه څه جوړ شو ما ته یو سړی وی د کعبه مبارک دا رنگ تور دی کا سپین دی او کا زیړ دی او کا شین دی مې تور دی ما ته وی ولی تور دی نو هغه ټیم کې ما ته معلومات نو او د شریعت او د دین مسله ده چې یو مسله نه درځي نو د ځان نه بنه کې وای نه راځي دي کې څه خبره ده امام مالک رحمه الله نه علما د سلويختو مسلو تاسو کو شپږ دیرش مسائلو کې ورته وای مال نه راځي اکثر فتنه دې جوړيږي ما تخپل نفس وای تعالی نم درځي خو شو شادي خرابيږي د ته ځان نه مسله وکا دا خود دین سره خیانت ته ما مال نه راځي دا دومره کتابونه دی ویلي ما کتابونه پانې ډېری دی او کستا د ګيري وخت ډېر دی وې دا کتابونه پانې ډېری دی نو مې ستا ګيره کې سو وخت دی دا درځي دلا سلويخ کال او شو چې ګيره ګرځي او تانه دي شماري دا انسان خدغه فکر دی د خپل سر د ویختو شمیر ورته نه ورځي نه دی خبر د بریتونو د روزو د ګيري نو چې د دې ځان نه خبر نو خالق نه به خبر شي ورونو دا یو دوکه ده شیطان انسان دوکه کوي او د شیطان وسدا دی چې مسلمان د جنت تلال نشي خلاصه دا ده چې الله پاک انتهایی بلندی کې ده اگر کې د انسان عقل د انسان علم د انسان حواس د الله په ذات کې کار نه کوي برده برمانا مرتبه اوچته ده انسان په انتهایی سفل کې ده د انسان نه په کائناتو کې کمزور مخلوق نشته د اسه وې زپالوانم د اسی وای زما مخ کې سو خبري نشي کوله د اسی وای زخانم د اسی وای ما کې طاقت ته د اسی وای ما کې عقل او علم ده د اسی وای ما دومره تعلیم کړه ده د اسی وای چې زه دومره خوخيارم د انسان نه په تمامو کائناتو کې کمزور مخلوق شته نه انسان په انتهایی سفل کې ده کتوالی کې ده انسان ورونو د میګینم کمزور دی انسان خو په میګي خپګ دی کنه زمانه دا ما تسوي خدای قمقلتوب دی ګره کمیږي چاله ټاک ور کنو الله ته تپوس نه کوي او کتا په میږي خپکی خونو الله دنه تپوس کوي انسان د میګینم کمزور دی ولی دا د انسان قوت او کمزوری دا په احتیاج معلومیږي ګره منگو تاسو معاشره کې کمزور سړی چاته وایو هغه چاته وایو چې گاڑی نه لري پتک کې گاڑی تبل ته محتاج ای
په خوراک کې بل ته محتاج ای، په سکاک کې بل ته محتاج ای، په کور کې بل ته محتاج ای، په جامو کې بل ته محتاج ای، په دیاړۍ کې بل ته محتاج ای. مونږ یې لکه د سره امدادو کدا کمزورې سړی دی. زمونږ د استاسو محاوره دا ده، نو د انسان کمزورتیا او قوت دا د احتیاج په کمی او په زیاتوالی معلومیږي. په کائناتو کې انسان چې څومره محتاج دی دومره قسم دی که میږي به ګوره. انسان چې کله ګرمي پې راشي دی تکي ته محتاج دی میږي نه، دی ایر کنډیشن ته محتاج دی میږي نه، دی یخو اوبو ته محتاج دی میږي نه. د ګرمي ډیره کیږي د میږي نه کیږي. دی چې خار ته ځینو ګاډي ته محتاج دی میږي نه. جمع راشي انسان گرمایش ته محتاج دی میږي نه. کوټ ته محتاج دی، صادر ته محتاج دی، بنین ته محتاج دی، گرم سیزونه اسباب په برابرۍ ټیم په ټیم به دته خوراک ورکې. که دته صرف ترکاری ورکې کاری نه کیږي، صرف روټۍ ورکې کاری نه کیږي، صرف چای ورکې کاری نه کیږي. د انسان ضروریات ډیر دي او د میږي ضروریات نشته وره. نو د انسان کمزوری په حاجاتو ده. موږ او تاسو اصل کې خپل حقیقت نه دی پیژندلی. که عمر بقاو کړی یو ورځ به درته دا انسان اوس پړم چې دا څه شی دی. نو انسان انتہائی کمزور ہے. رب کائنات انتہائی قوت کے دے، انتہائی بلندی کے دے. انسان انتہائی سفل کے دے کتا دے. اس پمیس کے رابطہ پکار دا. اللہ پاک انتہائی بلندی کے دے. اللہ خوشحال دے اڑو خفکی گی نا. اللہ غنی دے مالدار دے اڑو فقیری گی نا. اللہ ژوندی دی اړو مړ کیږي نه. الله صحت والا دی اړو بیماریږي نه. الله خوشاله دی خفګان پې نه راځي. الله دومره مستقل دی چې بچی ته محتاج نه دی، بیبي ته محتاج نه دی، کرسی ته محتاج نه دی، تخت ته محتاج نه دی، خوراک ته محتاج نه دی، پلار ته محتاج نه دی، رور ته محتاج نه دی، قبیلی ته محتاج نه دی. انسان دی هر څه ته محتاج دی. نو دا اغلوی ذات چې انتہائی بلندی کې ده، کمزور مخلوق چې انتہائی سفل کې ده، والله تګران ده. ورونو د الله پاک د بنده سره ډېره مینه ده. بنده ما پیدا کړ انتہائی سفل کې، زه هغه ذات یم چې انتہائی بلندی د مرتبه کې یم. ورا تګران نو ما ترازا ما په خبره خو پیږي کنه. انسان ته الله پاک کوئی ما ترازا ففروا الى الله، ما ترو تختا. که خفشوی نو ما ترو تختا. خوشحالی به ما ته چې څومره ما ته نږدې کېږي درته میلاو بشي. غریب شوی ما ترو تختا، محتاج شوی ما ترو تختا، بیمار شوی ما ترو تختا، تکلیف درته ملاو شه ما ترو تختا، کاروبار کې د فرق ما ترو تختا، زمینداری کې د فرق ما ترو تختا، نوکری درته نه ملاوېده ما ترو تختا، رزق درته نه ملاوېده ما ترو تختا. زه هغه ذات یم چې ما سره هر څه ملاوېږي. او دومره کمال کی دي چې زه ورته محتاج نه یم. څوک چې مال راځي نو زه ورته خپل رنګ ورکوم. الله پاک ته چې څوک نږدې کېږي الله ورته خپل، الله ته نه جوړېږي. ګوره دا یاد ساتئ، ځکه فاصله ډېره سیوا ده. مخلوق چې څومره مخواریو کې خالق ته نه جوړي، خو نږدېکت کې کمال دا دی چې هغه فیضان او رنګ ورکوي. الله خوشحاله دی نو چې ته الله ته روان شي نو تا باندې د خوشحالۍ فیضان شروع شي، نو ته به هم نه خفه کېږې. الله مالدار دی او غني دی نو ته به مالدار شي. الله چاته محتاج نه دی نو ستا احتیاج به ختم شي. ورونو د اسلام او د اعمال مقصد دا دی چې په دې عمل باندې سړی الله ته نږدې کېږي. موږ تاسو چې مونږ کوو نو اول کوم نو چوکو نو بیا ټوپۍ پختر کېدو،
یا الحمدلله زمونږ کوم وګوره منظم کوم او زکاتم ورکوم او حجم کوم او روزم کوم نیسم وګوره الله زما کار نه برابرای زمونږ استاد نظر کې دا دی چې دا مونږ په الله احسان اړو دا څه خو نه ده دا الله احسان به منو الله توفیق را که منظم وکړه الله توفیق را که چاراندام وکړه الله توفیق را که روزه مونیوا الله توفیق را که حج وکړه الله توفیق را که ذکر وکړه د رب کائنات احسان به منی خدایا په ډیر مخلوقات دي او زه دې روچت کړم او جمعات کې د کېنولم زه دې روچت کړم روزدار دې کړم زه دې روزت کړم ذاکر دې کړم خدای دا خو ستا مهربانیانې دي که ستا مینه نه وی زه به د عامو خلکو غوندې ګرځېدم نو عبادات و اعمالو کی کمال دادے سڑے اللہ ته نږدې کېږي نو الله ته روان شي الله ته روان شي مونږ کې 15 وخته الله ته روان شي زکات ورکې روزه نیسی حج کې ذکر کې روان بشي بس څومره چې برزيدي ته سیر ال الله وای دومره به حاجات کمیږي ګوره دومره به لوګه ختميږي ځکه الله پاک وګه نه ده کنه دومره به څومره چې بره مزل کو دومره به کار برابرېږي تر دې پورې چې تا ته مرګ راځي نو خوشاله به می مالدار به می تمام حاجات به پوره او د جنت بنگله به ویني ګوره عبادتو کې دا مسله ده باقی عبادت د الله مینا په یو انسان باندې راشي معمولی چیز باندې معاف مونږ تاسو وایو دونه منځونه نشم کوله تهجد نشم کوله دا د مقدار او د شمیر خبرې نه دی ګوره مونږ باندې خلک اعتراض کوي تاسو تصفیه اړوي مونږ ویاو وانکم تعدون علی الله تاسو خلق الله باندې شمیر کوي 1500 کرته می یا الله یاد کړي زر کرته می الله یاد کړي ستا په نبی باندې می 1500 کرت نو الله سره حساب کې نو زمونږ علما جواب کوي نه انما نعد لله دا الله د پاره شمیر کو الله د پاره ای رب زما باندې دومره احسانات وکړه ګوره 1500 کرته د درود شریف توفیق دراک بنته وایو الله باندې شمیر نکو نو د عبادتو کې د شمیر خبرې نه دی ګوره عبادتو کې د زړه د اخلاص خبرې تب وړو کې عملو کې وای کې به اخلاص سم ډیری الله به ناراضه شي تب ډیر عملو کې اې کې به اخلاص نه کله ډیر عملو کې اخلاص کله لږ عملو کې د خپل زړه کې 100 کمرونو کنټرول کې ساتي کې د یو رکعت مسکی ته یقینو کې الله و پدې ته راضي کیږي معمولی سی زبانه زمونږ علما یې اعتراض کوي وی نبی رسول سلام فرمای چې څوک سیو کرته سبحان الله وای الله پاک ورته جنت کې یوونه لګای سل کال عربی استمنډ وای سورې نشي ختمونه دا د جنت داونی تمره ارزان دي فیو سبحان الله ویل کی نو په سبحان الله نه ملاویږي ګردایات ساتای سبحان الله چې د کمی خلین روزي د هغه خلین لاندې ګس طرف ته د ګسی سینې دوګو ته لاندې دلته زړه ده هغه سبحان الله چې کم اخلاص د پاسه پروت ته که هغه اخلاص ډیر نو دومره ونه ملاویږي ګوره دا خبره د اخلاص ته څومره د اخلاص سیوا دومره الله پاک تعالی سيزونه درکای نو خبره د شمیر نه ده خبره رونو د دنه پدړه کې د اخلاص ته نو کله کله الله پاک د مسلمان نه په معمولی عمل باندې راضي شي دی مفسرینو کې یو مفسر دی امام رازی رحمه الله نوم دی اچ وفات شي چا په خوب کې ولیدم ورته وی سم معاملہ وشو ویزه الله پاک ځان ته ودرولم راته وی
چې اے فخر الدین رازی تعالی ما علمم ډیر درکړم، عقل دم زبردستو، ځواني او صحت تم زبردستو، دا راته وایا چې د خپل نفس خلاف او زما د رضا د پاره دې څه کړي. ما ورته زما رب ډېر کتابونه ملي کړي، وی الله فرمایل منظور نه دي، دا ستا د نفس تقاضا و چې زه د یو لوی مصنف جوړ شم. ما وی یا الله 10 کاله مې روزه نیولې ده، الله وی منظور نه ده، دا ستا د نفس تقاضا و چې زه د هر وخت روزه دار یم. یا الله 10,000 اشرفی پیسې مې ستا په لاره کې خرج کړي، الله وی منظوري نه دي، دا ستا د نفس تقاضا و چې زه د یو لوی سخي شم. وی چې یا الله نور خو ما سره څه نشته، بس هلاک شم. وی الله پاک راته وی چې تا یو کار کړې، خو تا نه ير دې او په هغه عمل باندې ما ته بخله. یو ورځ تا لیکل کول مخکې و په دې قلمونو باندې لیکل کېدو، تا لیکل کول او ستا د قلم سوکي سره صحیح پرتا و او یو مچ راغی هغه په دې صحیح باندې کې ناسیده. اوس ته نفس تقاضا ده د چټیم ډیر دی، مچ سوک سکی، خو تا وی چې نه دا زما د رب یو مخلوق دی. تا ورته پین ودرو چې مچ خړوب شو او تند ختم شنو، تا قلم روان کا. اے امام رازی تمام صرف په یو مچ په خړوبولو معاف کړ. ګور هغه کې دومره اخلاصو، ځکه چې تا قلم روان کړی دی او مچ ته خړوبې، نه د پلار خبر دی، نه د نرور خبر دی، نه د بیبي خبره ده، نه پکې ریاشتا، دا ستا او د رب ځان له یو پټه معامله ده، وی په دې به معاف کړي. امام ابو داود رحمه الله دا یو لوی محدث تیر شوی دی او کتاب د حدیث لیکل سنن ابي داود. هغه چا په خوب کې ولید وی څه چلو شو، الله پاک سره خو ته مخامخ شوی و یا وی بخلی وی بالکل وی پسې بخلی وی ز الله پاک په حدیثو نه بخلم، په کتابونو په علم نه بخلم، پسې بخلی. و یو ورځ داسې چلو چې زه په یو کشتۍ کې ناستم، یو لوی کشتۍ و ډېر مسافر پکې، زمونږ د کشتۍ سره اخوا یو وړوکی لانچ تېرېدو په دریاب کې، او پاغې کې یو سړی انتروشه وکړ. مسله دا ده چې څوک انتروشه وکړي نو هغه به الحمدلله وایي، او چې څوک یې واوري نو هغه به ورته یرحمک الله وایي، خو ځان سره نه انتروشي والا ته به اورئ. وی هغه انتروشه وکړه، وایي ما یرحمک الله وی، خو هغه وانه اورېده. ما وی دا خو د نبی علیہ السلام یو سنت پاتې شو، خو وایي زه په لوی کشتۍ کې ناستم، ډېر مسافر پکې و، وایي کشتۍ د دریاب غاړې ته لاړه، خلک تی کوزېده، زم تی کوز شم، حالان کې زما بل ځای کې کار. وایي بل وړوکی لانچ مې ونیوه په 8 درهمه. وی هغه ته وی چې ما به هغه وړوکی لانچ پسې راسئ. وی هلته ورسولم، وایي ما هغه سړي ته وی یرحمک الله. وی الله پاک راته وی چې اے امام ابو داوده تا زما د نبی د سنتو قدر وکړه او تا هغه ته یرحمک الله وی، نو په دې مې معاف کړي. یرحمک الله یو لفظ دی، خو لاندې اخلاص پکې ډېرو. ته لانچ نیسو په پیسو یې نیسو، بیا هلته ځه مونږ تاسو نه که مونځ هم قضا ځه مړه بیا به قضا راوړو، څه خبره ده، وړم پې دومره ډېر نه خفه کېږي. معمولی سیز خو لاندې یو دریاب د اخلاص پروتو. شام کې یو بادشاہ تیر شوی هارون الرشید ورته وایي، د هغه یو بیبي د زبیده هغه وفات شو، نو چا په خوب کې ولیدل. الله دې مونږ او تاسو ټول بار بار حج ته بوځي. څوک چې تللی دي نو هغه به لیدلي چې کله د عرفات نه راځئ نو دې طرف ته
عرفات نه چې راځي نو ستاسو خلاص طرف دی غر په دی لمنه کې یو نیر راغله، اوسم داغې نه خشتا اوبه پکې نشته. دا زبیدی راوړی دی دی اهل مکه او ته. هغه وخت کې هم د اوبو ډېر تکلیف، اوس هم د اوبو ډېر تکلیف دی. اوس دوی د حرم شریف نه 19 کیلومتره بهر یو پلانټ لګولی، دغه تروي اوبه صفا کوي او خوږې کوي، کنې دې ته مخکې نه بل ځای نه اوبه راتلې. نو ډېره پاکه بیبي وه، د قرآن کریم حافظه وه. څومره زنانه به چې د دې په کور کې کار کوو د قرآن حافظانې ټولې. د هارون رشید صاحب شرط دا و چې هغه څوک به زما په کور کې کار کوي چې څوک د قرآن حافظ، په خپل هم د قرآن حافظ. چا په خوب کې ولي زبیدې څه چلو شو، وی الله پاک راته وی زبیدې د بادشاہ بیبي مې ګرځولې وې او زبردست مالدار وی او حسن او جمال مې درکړو، زما د رضا د پاره تاسو کړی. وای ما ورته وی ای زما ربا زه په خپل د قرآن کریم حافظ یم، روزانه به مې تلاوت کو، الله وی منظور نه ده. تاسو ته یو شوق ما وی زما چې څومره کورنۍ و د قرآن کریم حافظان، زما په کور کې د قرآن کریم حافظ نه بغیر نه زنانه کار کړو نه سړي، راته وی منظور نه ده. دستا یو شوق د هر چا خپل یو تمنا او یو چاهتی. ما وی ای زما رب چې کله به زه حج ته تلم ما به اعلان وکړو چې څومره فقیران او مسکینان د حج اراده لري او پیسې ورسره نه، نو راځئ چې بومزم زما رب هر کال به ما ډیر فقیران او مسکینان ستا بندگان حج ته راوړم، نو په دې مې معاف کا. الله راته وی نه زبیدې کما درته حسن نه وی درکړی، د بادشاہ د تر لور مې نه وی ګرځولې، د بادشاہ بیبي مې نه وی ګرځولې او مال مې نه وی درکړی، نو تا به دا دومره نیکي څنګه کوله؟ ما وی چې یا الله زه خو هلاکه شم، ما سره خو نور څه نشته. وی الله راته فرمایل په یو څیز دې معاف کوم. کم یو؟ و یو ورځ په جومات کې بانګ وشو او تا روټۍ خوړه. الله اکبر الله. مسله دا ده چې جومات کې د ټولو نه نږدې چې کم جومات هغه جومات کې بانګ وشي نو ته به هغې له جواب ورکړې. د نورو بانګونو جواب په چا لازم نه دی، خو چې کم د محلي جومات دی نو هغې کې چې بانګ وشي نو هغې له به جواب ورکړې. وی جومات کې بانګ شروع شو، وی تا روټۍ خوړله او خادمانو زنانو ته دی وی چې روټۍ بنده کوي، نوړۍ د لاس کې نیولې وه، تا ورته زما د رب نوم یاد شم، پهله به بانګ والا ته جواب ورکوو، بعد کې به روټۍ خورو. تا هغه بانګ والا ته جواب ورکو، روټۍ دې ونه خوړه. ای زبیدې ما صرف د بانګ په جواب باندې ستا ټول ګناهونه معاف کړو، جنت یې. دا د الله پاک د مهربانۍ ټوکړي دي. ګوره یو لوی عالم تیر شوی دی بغداد کې، بزرګ هم دی، علامه سری سقطي رحمه الله نوم دی. هغه چا په خوب کې ولید وی څه چالو شو، وی زه الله وبخلم. وی پسې وبخلې. داغه نه دوه روایت راغلي دي. یو وی پدی وبخلم چې ورځ ما چارندام کو په ولا باندې دا سيزونه خوستراله مخکې په ولو باندې خلکو چارندام کو، موږ تاسو هم اکثر په دی ولو باندې چارندام په ولا می چارندام کو. نو زمانه حقته طرف ته امام احمد ابن محمد ابن حنبل رحمه الله ناستو، د مسلک یو لوی امام دی او د قران کریم زبردست عالم دی. دی بزرګو وای ما فکر وکړ چې یا الله دا خو د قران یو لوی عالم دی، زه چې چارندام کوم او زمانه چې کمی وبتیږي مستعمله نو دا په دی ولا کیږي او امام احمد ابن محمد ابن حنبل رحمه الله به په چارندام کې استعمالي. دا خو بیا د بيدا خدای استاد دین یو لوی عالم او بزرګ دی. نو زه پاسېدم او د امام احمد صاحب نرستو کې ناسېدم. ماوی بجې د دې چې زما مستعمل یو په ورزي پرې چې د دې عالم مستعمل یو راځي او غزه استعمالو. الله پاک راتوي اے سختی
تا زما د دین د یو عالم قدر وکنو زما میکړي. ور معمولی خبره ده، لیکن د دې لاندې چې کوم اخلاص پروت هغه د ریا نه، د هر څه نه او د ښودلې نه پاک، دا د دو د رب په منځ کې معامله وه. او بل روایت دا دی، وې زه تللی وم سفر باندې او ستړی ستومانه وم، رالم د یو مرید او شاګرد کره، وای ما ورته وی نن روټۍ وختي تیاره که ستړی چې خوب وکم. وی ډېره ښه ده، مخکې پاسونو په اوښانو باندې مزل نو سړی به ډېر ستړی کېده. وی روټۍ راله تیاره کړه، راته وی چې صاحب دننه لاړ شه او پالنګ مې برابر کړی ښایسته بستره پې زه اوده شه. وی چې زه ورغلم ستړی ستومانو چې ومې کته ښایسته پالنګ و ښایسته بستره وه، خو د قرآن کریم د یو آیت ټوکړه پې پرته وه. وی ما وی دا آیت روچت کو بره تاخ کې کېده او ته اوده شه. بیا مې فکر وکړه سیختي دومره لوی سړی نه، دا د خدای پاک د کتاب ټوکړه ده، ته د ده نه ډېر قدرمند دی. ما وی زه داسې نه کوم چې د ښایسته پالنګ او پستي بسترې نه د قرآن کریم آیت اوچتوم او زه پکې سملم. نه، پرېږده چې دې کې د قرآن کریم دا آیت ایښی او زه به ټوله شپه دیدار کوم. دا خو د ځان له د الله سره معامله وه، شپه وه. وی ور مې ځان پسې بند کو د قرآن آیت ته ګورم. وی سحر شو، وی الله راته وی چې هغه شپه باندې تا زما د کتاب قدر کړی نو په دې مې معاف کړ. ګوره معمولي څیز دی. نو کله کله الله پاک د علماو نه بېشماره واقعات داسې راغلي، معمولي څیز باندې الله پاک راضي شي. خو ګوره یو غلطۍ سره به خیال کوئ، اسې نه چې ستاسو په دماغو کې دا پرونځي چې اسانه خبره ده، زه به غلام کوم او زنا بم کوم او دروغ او غیبت به کوم او د قرآن کریم یو ټوکړه به په پالنګ دم او یو شپه به ورته ګورم، سار به معاف یم. داسې نه درونو، دا یاد ساتئ، دا د الله پاک د رحمت ټوکړې دي. رسول الله مبارک فرمایي دنیا کې چې ژوند تیروي نو په یو سیس کې د الله رضا ده، په یو سیس کې، خو پته نه لګي چې کم سیس دی. نو تاسو هر کار کوي چې دې کې به د الله رضا وي، دې کې به د الله رضا وي، دې کې به د نو چې کم سیس کې د الله رضا وي نو هغه پکې ګیر شي. تر دې پورې حضور وایي چې روټۍ خورئ او خصوص کې د نپروزي نو هغه هم وخورئ، کله کله دې کې د الله رضا وي. پته نه لګي چې الله پاک راضي کیږي پس چانه په یو سیز راضي کیږي، چانه په بل سیز راضي کیږي، چانه په بل سیز راضي کیږي. مونږ او تاسو ټول زندګۍ کې به هر سیز کې د الله پاک رضا وي. خدای دې کې بستا رضای راشه دوکا، دې کې بستا رضای راشه دوکا، دې کې بستا رضای خدای دې راشه دوکا. پته نه لګي چې د الله رضا پس کې ده. او باقی معمولی سیز باندې چې الله پاک انسانان معاف کړي، دا د الله د رحمت ټوکړي او کرشمې دي. دا قانون نه دی. ګوره قانون دا دی، موږ او تاسو به چاراندام کوو، مونځ به کوو، رمضان چې راشي روژه به نیسو، مالدار چې شو حج به کوو، زکات به ورکوو، الله به یادو، درود دې کې به زندگی تیرو. خو الله به بخي ګوري په معمولی سیز، او کدا سیزونه نه کوو نو سزا به ملاوي. علما دا غي مثال وای چې په دې لک سیز باندې الله انسان معاف کوي او ګوري قانون نه ده. د دې یو مثال بیانای و یو بادشاہ د یو وزیر کرلا، چې وزیر ته ورغه، د وزیر یو وړو کې زوی بادشاہ ورغه د مینې نه پسکونډار ولګول، هغه پجاړه شو، بادشاہ ته کنځل وکړي. وزیر رااله خپل زوی رونی اوسې وਹੀ، بادشاہ ورته ویلی وی وهمه بادشاہ ته کنځل وکړي، جرم یې وکړ. هغه ورته نه دا سړی غیرتی دی، چاته بدل نه پریری. د ما سره تنخواه شو، هر اپیل په پیله برازي او د کنځلو تنخواه باندې، داغه تنخواه نمو د کنځلو تنخواه. نو علما وای وی بادشاہ په کنځلو باندې دی ماشوم ته تنخواه ورکړه. اسې کبار خلق وای چې بادشاہ په کنځلو تنخواه ورکړي او هر سړی راضي او بادشاہ ته کنځلې کوي نو تنخواه به ملاويږي نه، بل سړی له سزا ورکړي. دا د بادشاہ دغه ټیم کې د مینې او د شفقت یو ټوکړه بس ماشوم ته ملاو شو. قانون خدا نه دی،
د قرنګیرونو دا د الله قانون نه دی چې معمولی سیز او کې او ته نور اعمال مکوا نو بخي به خدا د الله د رحمت هغه ټوکړي او کرشمي دي کله کله الله پاک انسان په معمولی سیز باندې معاف کی خو موږ او تاسو به صحیح اعمال کو موږ بکو روزه بنیسو او زکات باورکو حج بکو گناہونه بنکو غیبت بنکو دروغ بنوایو کنزلی بنکو مسلمان سره بکینه نه ساتو د اسلام او د دین په ټولو احکامو به عمل کو او په هر چیز کې به د خپل رب رضا لټو خدای دا کار کوم کی دي چې د کستا رضای دا کار کوم په کی دي چې د کستا رضای دا کار کوم کی دي چې د کستا رضای نو یو چیز کې خو به رضای کنه او موږ او تاسو هر چیز د الله د رضا د پانه کو نو الله به معاف کی عرض میں دا دے اللہ انتہائی علو کرے انسان انتہائی سفل کرے دا شریعت او دا دین دا اعمال و مقصد خپل رب تا نجدے کرتے رونو کہ چاہتا اللہ پاک دا نیکو اعمال و توفیق ورکو دے با دا خپل رب شکر ادا کرے خدا شکر کہ زدی سینما تا بوتلے زدی فلمونو تا بوتلے خدایت ما ہوتا تو نہیں ویلی چې ما دیندار کا رب جمعات ته دی راوستم زه ذاکر جوړ کړم زما په خپل نبی درود وی هر ټیم کې الله پاک ته جړا کول او د خپل رب شکر ادا کول رونو د آیات ساتي چې څوک د الله شکر ادا کی نو د دین په ثوابونو کې لوی د ثواب چیز نه دی ګور نشته الله دې مونږ او تاسو ټول شاکران جوړ اخره کرته خبره کوم یو عالم وای وی زه حج ته تلم او د عرفات په میدان په غونډۍ ولاړم یو سړی دعا وکړه الحمدلله علی نعمت الاسلام وکفا به من نعمه یا الله کما سره دې نور نعمتونه دې په ما نه وکړي او صرف د اسلام نعمت تیرا کړي خدایا دا نعمت کافیو او زما د اسلام په نعمت شکر دې وی یو کال تیر شو بیا چې حج ته لاړم بیا اتفاقا را سره ولاړ دی بیا وی الحمدلله علی دین الاسلام رب زما شکر دے په دین د اسلام باندې وکفا به من نعمه خدای قبل نعمت ته نه را کړو دا نعمتونه کافی بو आवाज شو غیبانا یدا الله بندا دا تسکه یو کال مخکې دا کلمه ویلی وا د رب کائنات چې څومره مخلوقو څومره ملائکی وي هغوی ته حکم وکړ زما بنده ته ثوابونه لیکئ شابه وای قسم دې کال برابر شو خو ستا د هغوی کلمې ثوابونه نه دي برابر چې بیا دې ووي ورونو په شکر الله پاک ډېر راضي کړي الله دې مونږ او تاسو ټول شاکران وګرځي او الله دې مونږ ټول نیکان وګرځي رونو چې څوک اعمال کوي د خپل رب د رضا لپاره او قسم دې الله بر خپل رضا راکړي ورخه واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين دعاك الحمد لله وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرش وزينة فرشه محمد صلى الله عليه وسلم